بسم الله الرحمن الرحیم زیم آصف نواز او تاسو ګورئ دوبی خان افیشل دا وخت موږ راغلي یو پیزا ګټ ته او په پیزا ګټ کله کله کم دی ساحل هوټل ته راغلي یو او دا ملګري سره راغلي دي میران دی رحمت علي دی شیراز دی او شینا او ورپسې ورسره اکبر علي ورسره هم راغلی دی خو هغو هلته کې ناستې نو موږ به تاسو ته ښایو د پیزا ګټ دا خوندونه او دا ساحل هوټل نو زموږ سره اوسئ دا تاسو کتی شی دا لاندې چې کومه سندرې ده راځئ دي ته راځئ لکه دا تاسو مخکې هم ګورئ شاته هم ګورئ لکه سیخانو ته خیال کوئ نو زموږ سره اوسئ موږ به تاسو ته ښایو د سواد خوندونه Thank you.